Assalamu alaikum. Zamong nanane lecture the lecture number 110 and this is about differences between sigma and pi bond. But types of bonding के या types of bonds की total چې څومره هم types دي د covalent bond types دي یا څومره هم bonds دي دا ټول مونږه explain کړی دي خپل ډیټیل سره. وس نننی لیکچر کې بس صرف مونږ دا زده کوو چې د پای او د سیګما بانډ په منځ کې فرق څه دی. شروع کوو د سیګما بانډ نه او په سیګما بانډ کې اولنې پوینټ دی it is formed by end to end overlapping of half filled orbitals. چې سیګما بانډ با جوړیږي end to end overlapping یا د قسمه overlapping ته مونږه head on overlapping هم وایو. چې سیګما بانډ به حاله جوړیږي یا د هغه overlapping په ریزلټ کې به سیګما بانډ فارمیشن کیږي چې کله اربیټالز چې دی هغه فرنٹ ټو فرنٹ راشي یا اینڈ ټو اینڈ اورلیپینګ وشي یا هډ آن اورلیپینګ وشي نو د هغې په ریزلټ کې چې کوم کووالنٹ بانډ فارمیشن کیږي هغې ته ویلی کیږي سیګما بانډ. سیکنډ پوینټ دی اټ از سټرانګ بانډ. دا سیګما بانډ چې دی د سټرانګ بانډ دی په نسبت د پای بانډینګ ځکه چې دلته اورلیپینګ سیوا دی او په دې دواړو کې د سټرینث اندازه چې د هغه موږ د دې د overlapping د extent نه لګو چې څومره overlapping شوی دی نو چونکې په پای بانډ کې overlapping زیات شوی دی وجې نه پای بانډ چې دی دا stronger بانډ دی د چا نه د پای بانډ. Third one point the molecular orbitals formed by sigma bond is symmetrical. د sigma bond په ریزلټ کې چې کوم molecular orbitals جوړ شوي د هغه سایمټریکلی د سایمټریکل نه مطلب دا دی چې په مالیکولر اربیټالز کې به سایمټری خامخا موجود وي یعنی مطلب یو ساید او بل ساید به د هغې یو شانی او چې کله هم مونږ یو شانوالی په یو سیز کې راځي مونږ وایو په دې کې سایمټري شته دی نو په مالیکولر اربیټالز چې کله د سیګما بانډ په ریزلټ کې جوړ شي نو په دې کې به لاین آف سایمټري وي او چې کله هم په یو سیز کې لاین آف سایمټري راځي مونږ وایو دا سایمټریکل دی نو مالیکولر اربیټالز په سیګما بانډ کې چې کوم جوړ شي هغه به یي سایمټریکل ان نیچر. Fourth one point the electronic cloud density is at bond axis. چې څومره هم الکترونیک ډینسټي دا په سیګما بانډ چې کله هم جوړ شي چې کومه الکترونیک ډینسټي د دې دوو نیوکلیس په منځ کې جوړ شي ډیولپ شي الکترونیک ډینسټي نو هغه الکترونیک ډینسټي چې دا هغه به بټوین د ټو نیوکلیای یعنی مطلب د دوو نیوکلیس په منځ کې به په یو پوینټ باندې دغه بانډ الکترونیک ډینسټي یا الکترونیک کلاود ډینسټي چې دا به موجود وي یا موږ به داسې ویلی شو چې ایټ د بانډ ایکسس چې کوم بانډ ایکسس دی په هغې باندې به د دې الکترونیک کلاود ډینسټي موجود وي. ففت ون پوینټ د سیګما الکترونز آر لوکلایزډ. اوس دلته دا پوینټ راځي چې لوکلایزیشن په سیګما بانډ کې شته دی یا نشته دی پای بانډ کې شته دی یا نشته دی نو د لوکلایز نه مطلب دا دی لوکلایزډ ټرم چې کله په سیګما او پای بانډ کې راځي یا په کیمستري کې د لوکلایزیشن نه او د ډي لوکلایزیشن نه دا چې کوم ټرم راځي لوکلایزیشن یا لوکلایزډ نو د دې مطلب دا دی چې دا به یو پوینټ باندې وي یعنی مطلب دا چې دلته د سیګما بانډ چې کوم الکترونز وي یا د کومو الکترونو د وجې نه چې سیګما بانډ فارمیشن شوی دغه الکترون به خوځي را خوځي نه دا به د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر نشي کولی د دې به د یو پوینټ نه بل پوینټ نه مومنټ پاسبل نه وي دا به نشي کولی دا به یو پوینټ باندې یعنی مطلب بټوین د ټو نیوکلیای وي د دې نه مخکې ما ووي چې د سیګما بانډ چې کوم الکترونیک ډینسټي دا هغه ایټ د بانډ ایکسس ده او د دوو نیوکلیای په منځ کې ده نو دا الکترونز چې کوم دي دا به لوکلایزډ وي او دا به د یو پوینټ نه یا د یو اټم نه بل اټم ته بل نه بل ته د دې به لوکلایزیشن ډي لوکلایزیشن نه کیږي بلکې دا به لوکلایزډ وي په یو پوینټ باندې به موجود وي. Next one point دی only one sigma bond is formed between the two atoms. د دوو اټم په منځ کې به همیشه د پاره چې کله سیګما بانډ فارمیشن کیږي نو په دوو اټمز کې به صرف او صرف ایٹ ا ټایم یو سنگل بانډ به جوړیږي د دې نه سیوا سنگل بانډ جوړېدل چې دي هغه پاسبل نه دي. 7 point the free rotation about the sigma bond axis دلته چې کله هم روټیشن کیږي یعنی مطلب دا بانډ ایکسس چې دی هغه په اسانه باندې روټیشن کولی شي د دې وجې نه چې دا مطلب بټوین د ټو نیوکلیس دی یا بټوین د ټو اټمز دی نو د دې روټیشن چې دی فری روټیشن هغه پاسبل دی خو دغه الکترونز چې دي دا د یو ځای نه بل ځای ته مومنټ نشي کولی. سیګما بانډ پسې راځي پای بانډ. د پای بانډ دپاره اولنی پوینټ دی formed by side wise overlapping
دلته به همیشه ساید وایز اورلیپینګ کیږي یا دې قسمه اورلیپینګ ته مونږ وایو پیرل اورلیپینګ. یعنی مطلب دا چې کله هم پای بانډ فارمیشن کیږي نو دا مثال به تور باندې پای اربیټالز دي دا داسې مطلب ساید وایز اورلیپینګ کوي د دې دا پوزیشن دلته دا پوزیشن دا اورلیپینګ کولی شي خو هډ آن اورلیپینګ یا فرنٹ ټو فرنٹ اورلیپینګ چې مونږ کوم ته وایو هغه اورلیپینګ به دې کې نه کیږي او دې وجې نه دې قسمه اورلیپینګ ته ویل کیږي پیرل اورلیپینګ. دویم پوینټ دی اورلیپینګ ټیکس پلیس پرپینډیکولر ټو بانډ ایکسس چې کوم بانډ ایکسس دی نو په دې پای بانډینګ کې یا پای بانډ فارمیشن چې هم کله کیږي نو په دې کې بانډ ایکسس تا اور پرپینډیکولر چې دی اداغي اورلیپینګ کیږي. مطلب دا دی چې بانډ ایکسس دا دی یا مطلب دا اول سیګما بانډ فارمیشن شوی دی او د هغې نه وروسته دا شو بانډ ایکسس او چې کله هم پای بانډ کی یا پای بانډ فارمیشن کیږي دلته چې کوم اورلیپینګ کیږي نو هغه به همیشه داسې کیږي لکه دا یو پی اربیټال دی دا بل پی اربیټال دی نو دا خو بانډ ایکسس تا بالکل پرپینډیکولر دی. نو د دې اورلیپینګ دا به یاد ساتئ چې په پای بانډینګ کې اورلیپینګ چې دی هغه پرپینډیکولر ټو بانډ ایکسس کیږي او په سیګما بانډ کې بالکل پیرل اورلیپینګ کیږي. یعنی دلته مطلب دا چې ساید وایز اورلیپینګ نه دی بانډ ایکسس ته پیرل اورلیپینګ چې دی هغه په سیګما بانډ کې کیږي او بانډ ایکسس ته پرپینډیکولر اورلیپینګ چې دی هغه په پای بانډینګ کې کیږي. دریم پوینټ راځي ویکر بانډ بیکاز اف لیس اورلیپینګ دلته چونکی اورلیپینګ چې دی هغه زیات نه کیږي او دا ماته استاد اول نه وی چې د یو بانډ سټرینث چې دی هغه موږ د هغې اورلیپینګ نه اندازه لګي او موږ ته یې پته لګي چې دلته بانډ سټرینث څومره دی مطلب بانډ سټرانګر دی که ویکر دی یا څومره سټرونګ دی څومره ویک دی نو د دې اندازه موږ ته د اورلیپینګ د ایکسټنټ نه لګي مطلب اورلیپینګ څومره شوی دی. نو په پای بانډینګ کې چونکې ساید وایز اورلیپینګ وي صحیح اورلیپینګ دلته نه کیږي لیس اورلیپینګ کیږي یا ویک اورلیپینګ کیږي دې وجې نه دا بانډ چې دی دا ویکر بانډ دی په نسبت د سیګما بانډ. فورث ون پوینټ دی کنسسټ اف ټو لوبز اباو اینڈ بلو د ایکسس چې په پای بانډ کې به همیشه لپاره دوه لوبز موجود وي یا تاسو ته الکترونیک ډینسټي چې د هغې دپاره 2 پوینټ دي یا به اباو د ایکسس وي یا به د بلو د ایکسس وي. نو دلته چې کوم لوبز وي د اربیټالز هغه به اباو د ایکسس او بلو د ایکسس وي. لکه دلته وګورئ دا لوبز چې دي دا اباو د ایکسس دي او دا لوبز چې دي دا بلو د ایکسس دي. Fifth one point the electronic density is not symmetrical. دلته چې کومه electronic density د پای بانډ په منځ کې یعنی مطلب پای بانډ فارمیشن کله هم وشي او electronic density خو به خامخا موجود وي ځکه بانډ د electronic density به خامخا خو دلته به electronic density symmetrical نه وي دلته به line of symmetry موجود نه وي. د هغې وجه دا ده چې په دې کې above او below د axis د اربیټال لوبز راځي نو کله به الکترونیک ډینسټي لپاسه او کله به الکترونیک ډینسټي لاندې at the same time په یو پوزیشن باندې کېدای شي یا به above وي او یا به below وي الکترونیک ډینسټي او دې وجې نه دا سایمټریکل نه دی. خو په سیګما بانډ کې الکترونیک ډینسټي چې دا هغه سایمټریکل ده ځکه چې هغه په یو پوزیشن باندې دواړه طرف ته یو شان الکترونیک ډینسټي ده. دلته الکترونیک ډینسټي دواړه طرف ته یو شان به نه کله به above د ایکسس وي او کله به below د ایکسس وي نو دلتا electronic density symmetrical نه ده. Sixth one point the pi electrons are not localized. پای الکترونز چې دي دا به همیشه دپاره ډي لوکلایزډ وي دا د یو اټم نه بل اټم ته ټرانسفر کېدلی شي د دې پوزیشن چې دی هغه به سپیسیفیک نه وي ځکه په دې باندې د نیوکلیس هغه سټرینث چې دی یا د نیوکلیر فورس چې دی هغه زیات نه وي او چې کله نیوکلیر فورس زیات نه وي نو الکترون یو ځای نه بل ځای ته په اسانه باندې مومنټ کولی شي. دې وجې نه پای الکترونز چې دي یا پای بانډ چې دی دا به ډي لوکلایزډ وي دا به لوکلایزډ نه وي. Seventh point the one or two bonds can form between two atoms. Sigma bond چې دی sigma bond صرف په دوه atoms کې یو پیرا جوړېدلی شي د هغې نه سیوالی شي. ٹھیک شو ځکه چې هلته هیډ آن اورلیپینګ دی هر یو اربیټال چې دی هغه هیډ آن اورلیپینګ نشي کولی نو چې کله یو پیره سیګما بانډ جوړ شي نو دا نور اربیټالز خو په خپل ځای باندې دي اوس که دوی هم سیګما بانډ فارمیشن کوي نو دا شته به ماتیږي نو چې دا شته ماتیږي د دې مطلب دا شو چې سیګما بانډ چې دی هغه په ټو ایټمز کې صرف یو پیره جوړیږي خو پای بانډ فارمیشن چې دی هغه زیات هم کېدلی شي. 81 point the no free rotation of the bond axis دلته bond axis چې دی هغه د هغې free rotation چې دی هغه نشي کېدلی ځکه
چې دلته چې کوم لوبز دي هغه په یو پوینټ باندې دي یا هغه ابو او بیلو د بانډ اکسس دي نو چې ابو او بیلو د بانډ اکسس دي د دې فری روټیشن پاسبل نه. Ninth one point, the geometrical isomers are possible. دلته چې کوم isomerism دی یعنی مطلب geometrical isomers چې د دلته په پای بانډ کې جوړېدلی شي چې کوم مالیکولز کې پای بانډ وي هلته geometrical isomerism چې دی هغه پاسبل دی. بعض ځای کې نه دی خو د هغې دپاره بیا شرایط دي. isomerism کې به انشاءالله دا ډسکس کوو geometrical isomerism خو په پای بانډ چې کله مالیکول کې جوړ شي نو د دې geometrical isomers چې دی هغه پاسبل دي. یعنی مطلب geometrical isomers یې جوړېدلی شي. Last point, the only p orbitals can form pi bond چې څومره هم p orbitals دي دا به pi bond formation کولی شي یا pi bond جوړولی شي. د دې نه علاوه چې کوم s orbital دی نو هلته pi bond formation نه کیږي. s orbital چې همیشه bond جوړوي نو هغه به sigma bond جوړوي یا هلته چې کوم overlapping کیږي هغه به head on overlapping کیږي او head on overlapping په result کې sigma bond formation کیږي pi bond formation نه کیږي.